السلام علیکم. په دې ویډیو کې به موږ د از ام آر مکمل استعمال زده کوو چې ډیر یې مهم ګرامر دی او دا ویډیو د هر چا لپاره دی که د چا انګلیش زده وي او که زده نه وي. نو ویډیو تر اخره پورې وګورئ او ویډیو هیڅ کله هم مه سکیپ کوئ بیا ځکه چې بیا ستاسو کنسپټ نه ورباندې کلیر کیږي. سیدې تر اخره پورې وګورئ چې مکمل ورباندې پوه شئ او داسې نور ویډیوګانې هم درته جوړوم تر څو تاسو وکولی شئ چې انګلیش په اسانه ډول سره زده کړئ. سیدې نو ملګرو ویډیو شروع کوو. ملګرو دلته موږ دغه از ام آر د موږ په کوم وخت کې استعمال اول به تاسو دا زده کړئ. ښه ډېر زیات اسانه دی. ګورئ په اوسني وخت کې د یو شخص یا یو څیز حالات بیانولو لپاره موږ دغه از او ام او آر استعمالوو. سیدې وروسته ورباندې په خپله ښه پوهېږئ هر څه درته وایم. ګورئ دغه هی شي ایټ او سنګل نیم ویل کېږي یو نوم ده. سیدې له دې سره موږ از استعمالوو. سیدې دا موږ سره سبجیکټس دي او دا موږ سره از دی او دا څه معنا ورکوي د دې معنا ورکوي. سیدې لکه هغه دی دا معنا ورکوي. او آی چې دا همیشه له ام سره استعمالیږي. آی موږ سره سبجیکټ ده همیشه له ام سره استعمالیږي او دا معنا ورکوي د یم. صحیح دی. په مثالو کې خپل ورباندې به پوهېږي. ګورئ دلته وی یو دی او پلورل کېږي جمع چې له یو نه زیات وي که دوه وي که درې نومونه وي. سیدې له هغه سره بیا موږ آر استعمالو. دا د یو او دی معنا ورکوي. سیدې اوس ګورئ د جملو جوړولو فرموله کې اول موږ دغه فرموله وایو. سیدې دلته اول موږ سره چې د سبجیکټ دی موږ سره ورپسې بیا موږ از یا ام یا آر استعمالو. دغه درې واړه به موږ د سبجیکټ په مطابق استعمالو چې سبجیکټ موږ سره کوم یو وي د هغه مطابق موږ بیا از ام آر استعمالو. سیدې بیا موږ سره ایجکټیو ده بیا موږ ایجکټیو استعمالو. سیدې له دې نه به موږ سره بل سټرکچر هم موږ دلته وایو هغه بیا درته وایم. ګورئ اول موږ دغه ایجکټیو سره موږ څنګه استعمالو. ګوره ایجکټیو څه ته ویل کېږي اول باید تاسو په دې باندې ځان پوه کړئ. سیدې په اسان ډول درته وایم چې ایجکټیو ویل کېږي. ایجکټیو څه ده که نه دا د یو سبجیکټ څه د سبجیکټ یا د یو اسم چې بیانوي کوالټي بیانوي. سیدې د یو سبجیکټ یا یو نوم کوالټي بیانوي چې هغه څنګه دی چې هغه څه دی مصروفه دی تور دی سپین دی اوږد دی لنډ دی هوښیار دی بیا کال دی. دا ټول موږ سره چې صفتونه دي. سیدې د یو شخص باره کې بیان کوي حالات د هغه شخص حالات ښیي. سیدې نو دې ته ایجکټیو ویل کېږي. ګوره که زه وایم چې هغه مصروف دی څنګه به وایو هی از بیزي. هی از هغه دی بیزي مصروفه. بیزي دلته موږ سره چې ده دلته موږ سره ایجکټیو ده. ګوره هی دلته موږ استعمال کو سبجیکټ که نه نو هی سره موږ چې استعمالو موږ از استعمالو. دا ما تاسو ته په تېر هغه کې ویلي سلاټ کې. سیدې چې له هی سره موږ هی شیټ سره موږ از استعمالو. نو هی از بیزي هغه مصروف دی. دلته وګورئ هغوی لوړ دي. هغوی لوړ دي څنګه به وایو دی آر له دې سره موږ آر استعمالو. دی آر ټال دوی هغوی یا دوی لوړ دي. ټال ته موږ سره چې د صفت ده چې دوی مطلب لوړ دي یا دوی ټیټ دي دا دوی چې د صفتونه دي. سیدې دلته وګورئ زه هوښیار یم. زه هوښیار یم څنګه به وایم آی ام زه یم انټیلیجنټ هوښیار. نو دغه انټیلیجنټ هوښیارتوب زما چې دا زما صفت ده. صحیح دغه اوږدوالی دا زما چې د صفت ده. زه مصروف یم هغه مصروفه ده د مصروفوالی د هغه چې د صفت ده. صحیح دا موږ سره ایجکټیو کې موږ استعمالو. اوس بل فرموله ته وګورئ. دلته وګورئ دغه سبجیکټ نه بعد چې دا اعتماد نه وروسته چې کله موږ ناون استعمالو. سیدې او ناون خو تاسو پېژنئ چې هر یو څیز ته هر یو شی چې نوم ولري هغه ته چې ویل کېږي ناون ویل کېږي. سیدې لکه زه وایم چې هغه استاد دی څنګه به وایو هی از هغه دی ا ټیچر یو استاد. سیدې زه شاګرد یم څنګه به وایم آی ام زه یم سټوډنټ یو شاګرد. نو له آی سره ګوره موږ همیشه ام استعمالو. سیدې دغه باید تاسو په ذهن کې ونیسئ. او دلته وګورئ دلته سټوډنټ او دا ټیچر دا دواړه موږ سره چې د ناونس دي. سیدې ناون موږ کارګران یو وی آر موږ یو ورکرز کارګران. نو دا موږ سره چې دلته ناونس وو. نو امید لرم چې په دغه ایجکټیو او نام باندې به تاسو پوه شوي یاست. نو همیشه دغه سټرکچر استعمالوئ بیا تاسو کولی شئ چې ډېرې زیاتې جملې په خپله بیا جوړې کړئ. سیدې وروسته ورسره د نور ګورو. ښه دلته وګورئ اوس به موږ دغه د از ساده جملې جوړو. په از کې به موږ اوس جملې جوړو. سیدې چې په دې سره یا به ایجکټیو راځي او یا به ناون راځي. سیدې هلته وګورئ شي از بیوټیفول. دې مطلب دا دی چې هغه ښایسته ده. هغه ښایسته ده. ګوره شي از هغه د بیوټیفول ښایسته ده. ښایسته دلته موږ سره چې ده موږ سره ایجکټیو ده. دلته به ایجکټیو راځي. صحیح دی. بل وګورئ هغه باصلاحیته دی.
هغه با صلاحیت دی. he is talented. he is هغه دی talented با صلاحیت سی دی. بل ته وګورئ دغه talented دا مو سره چې د adjective ده. هغه کور غټ دی. هغه کور غټ دی. څنګه وایو that house هغه کور is huge غټ دی. دلته huge موږ سره بیا موږ سره چیزو صفت سره موږ سره adjective سی څو. دلته بل وګورئ زما پلار زړور دی. my father is brave. my father is brave. زما پلار زړور دی. دا موږ سره د is جملې سی. اوس راځو د am جملو ته. ښه په am کې موږ څنګه جملې جوړو ګورئ. I am happy دی مطلب دا زه خوشحاله یم. I am زه یم happy خوشحاله. ښه زه ډیر محنتي یم. زه ډیر محنتي یم. I am very زه یم ډیر hard working محنتي. زه یو استاد یم. دلته ګوره hard working دغه happy د موږ سره adjective دی سی دی. زه یو استاد یم. I am teacher. I am teacher. زه یو استاد یم. دلته teacher موږ سره چې ده noun دی موږ سره سی دی. دلته وګورئ زه یو یوټیوبر یم. دا څنګه وایو I am زه یم a یوټیوبر یو یوټیوبر. دغه یوټیوبر او ټیچر دا موږ سره چې دی اسم دی nouns دی موږ سره. دا موږ سره دغه noun دی سی دی. دا په am کې موږ دغسې جملې جوړو. اوس راځو په r کې. په r کې موږ څنګه جملې جوړو ګورئ. دوی ډارن دي. دوی ډارن دي. they are دوی دي. coward ډارن. coward څه ته ویل کېږي ډارن ته سی دی. ته ښایسته یې. دلته coward موږ سره چې ده noun دی. ښه ته ښایسته یې. ته ښایسته یې. you are beautiful. you are beautiful. دا ښایستوالی ستا چې د صفت دی. مونږ شاګردان یو. مونږ شاګردان یو. څنګه به وایو we are مونږ یو students شاګردان. students دلته موږ سره چې ده nouns دی. ښه زما مور او پلار مینه ناک دي. my parents are loving. my parents زما مور او پلار are loving مینه ناک دي سی دی. مطلب مینه کوي مینه ناک دي. ښه ملګرو دلته اوس موږ راځو چې په دغه is am are کې موږ منفي جملې به موږ څنګه جوړو سی دی. په دغه کې به موږ منفي جملې څنګه جوړو. ډېر زیات اسان دی. ګوره هغه ښایسته نه دی. څنګه به وایو she is not beautiful. یوه دغه سټرکچر ته وګورئ چې له is am are نه وروسته not استعمال کړي. دا موږ سره چې سو منفي سوه. ډېر زیات اسانه دی سی دی. زه ډاکټر نه یم. I am not a doctor. موږ نن مصروف یو. موږ نن مصروف نه یو. دلته ما دغه not نه هیر شوی دی. we are not busy today. موږ نن مصروف نه یو. نو are نه وروسته not استعمال کړي. دلته ښه هلته ما نه هیر شوی دی سی دی. ښه ملګرو دلته چې اوس موږ کله سوال کوو د هغه موږ جواب څنګه ورکوو. په دغه is am are کې موږ جواب څنګه ورکوو او منفي ځواب څنګه ورکوو او مثبت ځواب موږ څنګه ورکوو سی دی. اوس درته وایم ګوره که زه وایم چې am I late آیا زه مصروف یم نو ما ته به ووایي چې yes you are هو ته یې. او که زه نه یم ما ته به څنګه وایي no you aren't نه ته نه یې. دغه aren't مطلب دا دی چې you are not دی مطلب دی سی دی. د موږ سره لنډیز دی. که زه وایم چې are you tired آیا ته ستړی یې نو زه به ورته وایم چې yes I am هو زه یم. are you tired آیا ته ستړی یې yes I am هو زه یم. no I'm not نه زه نه یم. دی د I am لنډیز چې د am ده سی ده I'm not. are you both happy آیا تاسو دواړه خوشحاله یې. yes we are هو مونږ یو. no we are نه مونږ نه یو. که یې نو دغه جواب ورکړه او که نه نو دغه جواب ورکړه سی دی. are they thirsty آیا دوی تږي دي. yes they are هو دوی دي. ګوره چې کله هم په is am are کې تاسو نه سوال وشي نو جواب تاسو په چی کې ورکوي. په is am are کې بیره تاسو جواب ورکوي سی دی. او که منفي no they are نه دوی نه دي. is he sick again آیا هغه دوباره مریض دی. yes he is هو هغه دی. no he isn't نه هغه نه دی. is it available آیا دا موجود دی. yes it is هو دا دی. no it is not. no it is no it isn't نه نه دی یا no it is not سی دی. دا موږ سره د is am are په is am are کې چې کله موږ جملې جوړو مثبت جوړو یا منفي څنګه جوړو یا موږ دې کې سوالیه څنګه جوړو هغه ټول مې تاسو ملګرو وویلې سی دی. او جواب پکې موږ څنګه ورکوو. په is am are کې چې کله موږ سوال کوو نو موږ به جواب هم په همدغه is am are کې موږ بیرته جواب ورکوو سی دی. نو امید لرم چې ستاسو به دغه اسانه ویډیو خوښه شوې وي. So thank you so much for watching this video.